فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. لا يومك سلوم ما قبل آیاتونو کې خبر شروع وا د عبدیت د عیسی علیہ السلام او پاغي باندې ما تاسو ته ویلو اقوال و ذکر کړي دا د مشرانو 33 نقطې په عبدیت دا باندې نو دا عیسی علیہ السلام دنیا بی بی حنا واقع شروع چاوی انکا انت السمیع العلیم نو دمور واقع ذکر کئی مور وی انکا مور وی ان اللہ یرزق من یشاء بغیر حساب بیاب ماما قول ذکر کی چھ ماما بے وی زکریا علیہ السلام انکا سمیع الدعاء دا پرشتو قول بذکر کی اللہ یخلق ما یشاء اللہ یفعل ما یشاء او دا عیسی علیہ السلام قول بقبل ذکر کی ان اللہ ربی وربکم فاعبدون هذا صراط المستقیم بار کے ما قبل آیت مبارکہ کے د بی بی حنا اغا دعا ذکر شو او نظر ذکر شو اسوئی اللہ اغیلا بچے ورکو اغی بچے غفتا الگ او اللہ ورکل جنی داغی تذکرہ کئی گورا ورکا فلما وضعتها فلما وضعتها ارکلا چوزے گولا اغی ہاد اغی بچائی لرا قال لتنوی رب اے رب زمان انی وضعتها یقینا ما ازے گولا اغی لرا انسا جنائی واللہ اعلم بما وضعت او اللہ خب و باغ سبانے وضعت چاگی زی گولیوا ولیس الذکر کالانسا او ندے آر حلق کل انسا پشاند دی جنائے وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا او یقینا مانون اخود دے لرا مریم وَإِنِّي أُعِيذُهَا او یقینا زپنا وارم دے لرا پتا سرا اولاد دینا
د دې اولاد لرا من الشیطان الرجیم د شیطان نرټلی شوی نا لغون تے گورا فلما وضعتا قالت رب انی وضعتها انثى دا قالت رب انی وضعتها انثى دا جملہ خبریہ دا لیکن اخبار دا پارا ندا دا پارا دا اظہار دا حسرت او دا افسوس تا بطور افسوس او بطور حسرت ہوئے انی وضعتها انثى ما ازیگا ولا جنائی دا بطور افسوس او بطور حسرت زکا دے الگ غوختا دا پارا دا خدمت دا بیت المقدس او دا دین او آغا نها سلی دا پا جنائی سرا یا پا طور دا غزر آغے ویلی دی چه غزر کولو دا ولادت دا سوالت چا دا بیت المقدس دا خدمت دا پارا صلاحیت نلری نو بطور غزر ویلی دی غزر کولو دا ولادت دا سے بچی دا ولادت دا سے ولد چاگا صلاحیت نلری دا خدمت دا بیت المقدس اللہ ما خویلیو چه تمالا بچه را کنو آبا دا خدمت دا بیت المقدس دا پاروی او دا خو آغا صلاحیت نلرینو زو غزر پیش کم قالت ویا غیر رب اے رب زما انی وضعتها انثى یقینا ما اوزیگا ولا اغیلرا انثى جنائے واللہ اعلم بما وضعت توجہ کہا واللہ اعلم بما وضعت اللہ دا جملہ معترضہ دا اللہ رب العزت دا طرفنا اللہ اللہ دا جملہ معترضہ دا اللہ رب العزت دا طرفنا دیکھ اشارہ دا چہ دا دی جنئی شان دا دیر اچت تے دا دی جنئینا با اللہ عیسیٰ پیدا کئی او دا آغا عیسیٰ بیولوی مقام میں اب نخ گرزی امور دا مریم کا دا حالت ہو معلوم نو اللہ بطور جملہ معترضات دا پیشنگوئی ورکڑا واللہ عالم واللہ تعالی خفوا دے پاغا وضعت چدی زیگا ولیوا تخو عذر پیش کے توجہ تخو عذر پیش کے کلا افسوس کوئے واللہ عالم اللہ خفوا دے پاغا چدی زیگا ولی دی دا جنائی دلوی شان والا جنائی دا جنائی چی دا دینا بیو بچے پیدا کی گی او آغا بچے با دا مخلوق دا پاریو لوین نخوی اس دیتا خدا حالت معلوم نو چی زما دا بچینا اللہ رستو کم کار اخلی دیتا دا معلوم نو اللہ وی واللہ عالم بما وضعت دا ما تا پتا دا وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَىٰ دلتا یو قول دادے چھ دام جملہ معترضہ دا دام جملہ معترضہ دا
او الف لام پا ذکر و پال انسا کی عہد دی ولیس الذکر ند اغا لکا چدے غفت ند اغا غفت لشو الگ کل انسا پشاند دغ جنئی ورکڑے شوی ولیس الذکر ند اغا غفت لشو الگ دے چکم الگ غفت ند اغا کل انسا پشاند دی ورکڑے شوی جنئی دیتا چکم ورکڑے شوی جنئی دا نو آدے چکم الگ غفتا آغا لک ندا جنئی دیرا خدا لوی شان والدا و شان زیاد تے بعضی حضرات دویم توجیح گئی او بعضی وی چھے دا قول چھے دے نو دا دے مور دا مریم دے وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنْثَى لیکن آغا قول ضعیف دے پاگی کی بیا قلب لازمی گنو آگی تا ضرورت نشتا غورا قول دا دے چدا جملہ معترضہ دا وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنْثَى او ندے آغا ورکلے شوی الگ کالأنثى پشاند دے ورکلے شوی جنائے ندے آغا الذَّكَرُ غفتلے شوی طلب کلے شوی الگ کالأنثى پشاند دے ورکلے شوی جنائے وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا او یقیناً مانم کے خدا دے لرا مریم وَإِنِّي أُعِيذُهَا او یقیناً زبنا غوانم دے لرا بیکا پتا سرا وَذُرِّيَّتَا او اولاد دے لرا من الشیطان الرجیم دا شیطان رٹلی شوینا انی سمیتوها دا دے عاطب دے پاغا جملہ باندے چمک کے میں انی وضعتها انسا فلما وضعتها کلچ اوزے گولا اغی جنی درا قالت ہوئے اغی رب انی او زمان ربا انی وضعتها یقینا ما اوزے گولا دے لرا انسا جنی وَإِنِّي فَغِيَاتَبْ شُو وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا او یقینا ما نم کے خود دے لرا مریم اللہ وَإِنِّي أُعِيذُهَا وَإِنِّي سَمَّيْتُهَا امام قرطبی دے زائبان نلے کلی دی چھ دینا ظاہر دا معلومی گی چھ دارز پا دا غرز باندے ویزے گولا او پا دا غرز ورلنون کے خدا نوائی نوم دا بچی پڑھن بیرس کے خودل پکار دی او آدیسو کی چو مرزی مطلب دا دے اغین رستو کوما دا ومنا چھ رستو نشی نور پڑھن بیرس باندے نوم کے دا دویمہ خبرہ اللہ اکبر بعضی مفسرین کرامو دا لکل دا اللہ اکبر بعضی خبرہ دا بعضی مفسرینو بلا خبرہ لکل دا او اغدا چھے انی سمیتوها بی بی حنان نسبت زان تکی مانم کے خدا دین لرا دا زکا چھداغا ٹیم کے عمران وفات شوئے دے خاوند آگی وفاتو کہ خاوند دوے نو عادت کی اختیار دنم کے خودو داد چاوی دا پلاروی خو پلارونا دا دیو جنا داوی و انی سمیتوها یقینا ما نم کے خود دے لرا مریم مفسرین کرام دی صاحبان دا تک ذکر گئی چھ مریم دا چھ دینو پمانا دا عابدہ بند رازی عبادت گزارا
وإني أعيذها او یقینا ز پناه غواړم دې لرا پتا سرا او دې اولاد لرا من الشیطان الرجیم. دیکھ لگون تو گورا عبد دیکھی او سوما سلیدی دے جملہ کے نمبر 1 وَإِنِّي أُعِيذُهَا وَيَقِينًا زَپَنَا غَوَارَمْ دے لرا. اولا مسئلہ دار علا چھے آل عمران پتعوذ کے اللہ تا محتاج پتعوذ کے اللہ تا محتاج خصوصاً داغ اولاد بیا دا اغنا پیدا حضرت عیسیٰ نو دا ٹھول رد دے پا عیسائیانو باندے چھے تاسو سنگا گئیتا معبودین وائیں اغی خدا دعا غوانی وَإِنِّي أُعِيذُهَا یقیناً منگا زپنا غوانم دے لارا پتا سرا نو آل عمران پا پنا کے ما تا محتاج دی اللہ تا محتاج دی تا اغزما سر برخیدار ہو گردول اغزما برخیدار نشکے دے. اللہ اکبر. دویمہ مسئلہ لگون تو گورا دلتا لگون تراشا وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. شیطان اللہ دا شیطان نا پناہ پاڑم اگر شیطان چے رجیم دے رجم پکانو باندے ہم دے رجم چے دے نو پلعنت باندے ہم دے او دلتا چے دے نو در رجم نا مراد لعنت پا شیطان او دا شیطان پا تابدارو باندے دا دویمہ مسئلہ معلوم شوا مدریمہ مسئلہ. اللہ اکبر. یو حدیث کے رازی مفسرین کرام دلتا ذکر گئی صحیحینو کی دا روایت شتا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمائی صحیحینو کی روایت دے چھے نبی علیہ السلام فرمائی لی دی 4 بچے پیدا کی گی نو شیطان داغن نخص او طعن کئی آغدا شانوئی شکور کئی نو آغا آواز اچھت کری او چغی وحی ما سوا دا مریم او داغد زوی حضرت عیسیٰ او بیا دا آیات اولستا چھو انی سمیتها مریم و انی اعیدها بک و ذریتها من الشیطان الرجیم. دے باندے ظاہراً دا سوال رازی چھے دا دلالت کئی دا حدیث پا افضلیت دا عیسیٰ علیہ السلام او دا مریم چھے دا غی فضیلت تے پا پیغمبر پاک باندے ہوں. جواب نمبر 1 یو جواب دا دے دیتا جزی فضیلت ہوئی او زمان دا پیغمبر فضیلت کلی دے یا دادا چھ عام نصوص دا فضیلت دا پیغمبر پاک چرا غلی دی نو آغا متضمن دی فضیلت لرہم پاگئی کہ دا فضیلت امرا ہے چھے دا دا چغی اچھتولنا او دا دا طعن او دا نقصنا پیغمبر پاکم محفوظ دے نو دا جزوی فضیلتم دا غی بیا پا پیغمبر پاک باندی نشتا. وذریتا او پنا غوانم ازو اولاد دے لرا من الشیطان الرجیم دا آغا شیطان رٹلی شوینا
الله الله یو بل سوالم دلته ذهن ترازی دا حدیث نه خدا معلومه شوا چې نقص او طعن دا د ولادت د وخت سره متصل وي او مریم او عیسی علیہ السلام بچوي دي د دې دعا د وجه حدیث نه معلومه شو امیر صاحب دیکھو دی برجای سره څوک ناست دی بس اورېږه تو سره خپله خوا کې ناست دی تا سره اوده دی هغه ته هم جوړ اوده وي ویښه الله حدیث نه دا معلومه شوه چې نقص او طعن دا د ولادت سره متصلی چې سټیم بچه پیدا کیږي نو هغه ټوکا ورکوي خو بیبي مریم او بچه د بیبي مریم عیسی د دې نسو بچو او د آیات نه دا معلومیږي چې کله بیبي مریم پیدا شو او نوم ورلکی خود نو رستو بیا چې کم دنو دا دعا او شوا نو بچ کېدل د مریم د چوکی او د مس د شیطان نه په سبب د دې دعا سره بیا نشي کېدی ځکه چې دلته دا لازمیږي بیا آیات مبارکه ترتیب ته چې ګورو دا لازمیږي